په 1833 کې یو ماشوم پیدا شو چې مور په باندې نوم کې شو الفرد نوبل. کوم ځای کې پیدا شو؟ سویډن کې پیدا شو. دا ماشوم چې ستر شو، سکول ته روان شو، کالج یونیورسټۍ نه ووتو، نو د دې سړي نه ساینسدان جوړ شو. ساینسدان شو، دا کیمیسټ شو، د کیمیسټرۍ ساینسدان شو. یو ټیم رالو 1860-1870 دغه ټیم کې دې سړي یو شی ایجاد کو چې هغې ته ویلی شي بارود، ډاینامایټ ورته په انګلیش کې ویلی شي. دې سړي دا ډاینامایټ ایجاد کو. دا د څه دپاره ایجاد کو دې سړي؟ دا یې د مایننګ دپاره، یعنې د ځمکې نه څه راوباسې، قیمتي سامان راوباسې، ځمکې نه کویله راوباسې، سونه راوباسې، معدنیات راوباسې، نو دغه بارودو استعمال کوه. لکه څنګه چې مونږ نن سبا کوو، تاسو غرونو کې به ګورئ خلک بارود اچوي کاڼو ته. کنسټرکشن دپاره هم په دې نیت یې هم دا بارود راایستي و چې را خلک کورونه جوړوي په غرونو کې، نو دا ورته ګرانه ده، نو دا بارود دې پکې کېدي، نو بړز به کېږي، نو تاسو ته به میدان جوړېږي. څه ټیم پس د دې سړي د دې ایجاد نه، دا ایجاد دی د دې سړي، خلکو غلطه فایده شروع کړه، کاړتوس یې ته نه جوړ کړو، یعنې د وسلې دپاره دا شی استعمال کو، او یو څو کسان مړه شو، خلکو جنگ شروع کو د یو بل سره په دې سیز په استعمال باندې. دغه چې البرټ نوبل چې کله دا خبره واورېدو چې زما په ایجاد باندې خو خلک لیا د یو بل مړ کوي، نو دی ډېر خفه شو. بیا یو ټیم رالو چې د نوبل رور د لډویګ دا مړ شو. چې دا مړ شو، نو په اخبارونو کې خبر رالو، خو اخبارونو کې یو غلطي وشوله چې خلکو دا تصور کړی چې نوبل مړ دی. نو په اخبار کې یو جمله لیکل شوې وه چې د مرګونو سوداګر مړ شو. دا لکه دا یادولو چې کنې دا مړ شو. نوبل چې داسې وکړو چې دا د رزیلانو څه لیکلي دي، دا خو زما رور مړ دی، او چلو زما رور مړ دی، نو دا جمله یې څنګه لیکلې ده د مرګونو سوداګر. دا پوه شو په ځان باندې چې دا خلک ما په کم الفاظو کې یادوي، او په دې هم پوه شو چې زه خو مړ نه یم، دا خبر خو غلط دی، سبا به زه وځم بهر، خلک به مې ویني ګوري. نو دا د دغې خبر نه ډېر زیات هرټ شولو چې یاره دا خو دا خلک دا چې سبا زه په رښتیا مړ شم چې دا خلک به په ما په څه باندې یادوي. دې سړي بیا یو سوچ وکړو، یو فیصله یې وکړه، یو وصیت یې ولیکو. دا ډېر مالداره بلا ده، د ده فیکټریانې وې په دغه ټیم کې، لیبارټرۍ وې، او د ده سره د 350 نه زیات پیټنټس وو. پیټنټس پیژنئ؟ دا مارکر دی، دنیا کې دا هیڅ چا نه دی ایجاد کړی، په دې ملک کې دا هیڅ چا نه دی ایجاد کړی. زر عالم ما دا مارکر ایجاد کو، د دې فارموله مې راویستله. یا فار ایگزامپل دا ګولۍ دي، د کینسر ګولۍ مې ایجاد کړي دي، ما جوړې کړي دي، فارموله ما جوړه کړي ده، رایستي ما دي، جوړې کړي ما دي. نو ما ته د حکومت د طرفه کاغذ میلاو شي چې دا ستا ایجاد دی، 20 کالو پورې به صرف دا ګولۍ ته جوړی او ته به یې خرڅی، دا بل څوک نشي استعمالولی. دې ته پیټنټ ویلی شي. د دې سره ډېر مالداره کېږي د پیټنټ سره، ځکه چې بل څوک خو دا شی خرڅولی نشي، نه جوړولی شي، او ډېر قیمتي شی دی، صرف زه به یې جوړوم، نو په ما ډېر زیات رش وي، سیل مې ډېر زیات کېږي، بل چا ته اجازت نه وي د دې څیز. نو د ده سره 350 پیټنټس وو، یعنې 350 سامان صرف ده جوړولی شو، 350 قسمه. نو دا ډېر غټ مالداره سړی و. ده بیا یو وصیت ولیکلو چې زما چې څومره هم خزانه ده، دا ټوله خزانه به په یو ځای کې پرته وي، او چې څوک هم په یو څو شعبو کې کار کوي، کومو شعبو کې، په فزیکس کې، په کیمسټرۍ کې، په فزیولوژي اینڈ میډیسنز کې، او په لیټریچر کې، او په پیس کې، او وروستو بیا یو بله شعبه هم پکې ایډ شوله چې هغې ته اکنامکس ویلی شي. دا ټولې شعبې یادې کړې چا؟ نوبل یادې کړي چې په دې شعبو کې چې څوک هم څه نوی کار وکړي د انسان د خدمت دپاره، نو هغې کس ته به زما د خزانې نه لږه غوندې حصه ورکړل کېږي. د سره چې څومره هم دولت و، هغه باره کې د وصیت وکړو. دا ډېر غټه اعلان و. د دې د وجې د ده کور ټول د ده مخالف شو، په دې هغه ولګولو، الزامات ولګو چې دې کې زمونږ حصه ده، د یې منې کولو، په ده باندې غوسه و، عدالت ته لاړو د دې خبرې خلاف چې تا دا خبره څنګه کړې ده، په خلکو باندې ته د خپل دولت څنګه ویشې. دا د نوبل ټول کور را پاسېدو. خو ده ووایي چې نه، ما چې کوم شی ایجاد کړی دی د هغې نه خلکو غلطه فایده اخیستې ده،
او خلکو زه ډیر بدنام کړی یم په دې سیز باندې، حالانکه چې زما نیت دا نو، لہذا زما دولت به ټول په ښه کارونو باندې تقسیمیږي چې دې انعام ته اوس ویلی شي نوبل پرایز. دا ما تاسو ته د نوبل پرایز کیسه وکړه. دا نوبل پرایزز د دې دپاره خلک چې کوم سلیکشن کیږي هغه په اکتوبر کې کیږي او ورکړل کیږي بیا په 10 دسمبر باندې، کال په کال باندې دا نوبل پرایز ورکړل کیږي. د دې سلیکشن څوک کوي؟ د دې سلیکشن ریسرچرز کوي، په دنیا کې چې کوم غړ ریسرچران دي د دې سلیکشن ارګنایزیشنز کوي، ساينټیسټ د دې هغه کوي سلیکشن کوي. د خلکو کم خلک په فزیکس کې چا داسې کارنامه کړی دی چې هغه کارنامه چرته کې شته ده نه، لکه په پیله ځل چرته انوکه کار چا وکړو په فزیکس کې او د دغې کار نه ټول خلک فایده اخیستل شي. په کیمسټري کې چا کار وکړو، په فزیولوژي په علم طب کې چا کار وکړو، په لیټریچر کې چا داسې نظمونه ولیکو، اوس تکړه شي تازه نظمونه لیکي، نظمونه شاعري وغیره چا وکړله، یا چا د پیس دپاره په ملک د امن دپاره کار وکړو. د دې امن دپاره زمونږ یو تکسور رزیل هم ځان مخکې کوي چې ما ته دا شی راکوي، یعنې ډونالډ ټرمپ، او مونږ هم ډېر صفت کړی دی د دې پیس دپاره، هغه هم ډېر مخکې کېدو. په دې شعبې کې هم نوبل پرایز دی، او په 1968 کې آی تھنک چې د اکنامکس پکې هم ایډ کړی دی، په دې کې هم نوبل پرایز ملاوېدلی شي. دا چونکې دا سړی د سویډن و، نو د سویډن په دارالحکومت کې په سټاکم کې دا نوبل پرایز د دې انعامات ډسټریبیوشن کیږي. او دلته چې دا کم د پیس والا نوبل پرایز دی، د پیس په شعبه کې چې کم نوبل پرایز دی، دا په سټاکم کې نه ورکړل کیږي، دا په ناروې کې د ناروې په دارالخلافه کې ورکړل کیږي چې هغې ته اوسلو ویلی شي. دا ولې؟ ځکه چې د الفرد نوبل په ټیم کې ناروې سویډن دا د یو بادشاه د لاندې حکومت خپل خو بادشاه یو، او دا نوبل په نظر کې د ناروې چې کوم پارلیمنټو دا ډېر امن پسند پارلیمنټو په دنیا کې، نو د ځکه به ویلو چې د پیس والا چې کم انعام دی دا به په ناروې کې ورکړل کیږي. نو د پیس دپاره خلک ناروې ته به ځي د پرایز دپاره، او د نورو دپاره بیا سویډن ته ځي. دا کیسه وه د نوبل پرایز ما چې تاسو ته یې وکړم.